د دوشنبه ورځ وا پیر ورځ او دولسم ربیع الاول وو او دیارلسم کال د نبوت د نبی علیه الصلاۃ والسلام وو او د غرمې ټایم وو چې نبی علیه الصلاۃ والسلام د قباء مسجد چې کوم ځای راښو د غزای ته ورسید. روزانه به مدینه منورې والا راوته او د غزای کې به انتظار کو چې نبی علیه السلام د مکې نه را روان شوی دی خو راونه رسیدو اوس دین او خبر نو کنه چې نبی علیه السلام درې ورځې په غارې سور کې پناه اخیستې وه. نو دوی وی ورځې ډېرې تیرې شوې او نبی علیه السلام رانغې. روزانه به په دغې ځای کې انتظار کو. نو د څلورمې ورځ وه چې نبی علیه الصلاۃ والسلام قبا ته ورسید او چې څنګه ورسید د نبی علیه السلام د ټولو نه اول کار چې وکړه نه نو داسې یوه تیږه یې راواخیسته یوه ګټه او داسې کېښوده وی دا ما د جومات بنیاد کېښود د مسجد بنیاد مې کېښود. لومبی کار نبی علیہ السلام چې مدینه منورې ته ورسید کنا هغه د جماعت بنیاد وو. نو په خپل یو ګټه یو تیګه راواغست او داسې کې خدا ابوبکر رضی الله تعالی فاسد دویمه ګټه ابوبکر رضی الله تعالی راواغست او کې خدا دریمه ګټه عمر رضی الله تعالی فاسد هغه راواغست او کې خدا د جماعت بنیاد کې خوده شو. نور چې څومره صحابه کرام هغه خوار شو ګټي راوړي او اوګدي او بنیاد جوړي د مسجد شروع وشو. روایت کې راځي او نبی علیہ السلام په خپل تیګه داسې راواغستا ناغه بدرنه او نبی علیہ السلام په خپل خېټې سره داسې اړمه کړې و سره چې ګټ راواله درونی کنه نو د ګېډې سره داسې نږدې اونیسي نو د ګېډې ته اړم کړې او دا ګټ او نبی علیہ السلام بر روانو. صحابه کرامو ته فرمایي دا الله پاک پیغمبره مونږ یو کنه ته سیټ ته کنه دا مونږ راوړو مونږ جوړو. نبی علیہ الصلات والسلام ورته فرمایل زم دا غواړم چې په دې مسجد کې زما عیسی وشي او چې تاسو کوئ نو زه به هم کوم. ګور دا د نبی علیہ الصلات والسلام شان وو. صحابه کرامو په هغه باندې سر ورکو سر پی چانګو خو نبی علیہ السلام دا نه ویل چې تاسو کار کوئ زه به درته ناست یم. یو موقع باندې تلی وو نو داسې د پخلي ټایم راغی صحابه کرام ورسره وو نو یو صحابي زه به دا کار وکړم بل زه به دا کار وکړم بل زه به دا کار وکړم. نبی علیہ الصلات والسلام پکې فرمایل وی لرګي راوړل په ما شو لرګي به زه راغونډ کړم لرګي به زه راغونډ کړم. نو نبی علیہ السلام په هر کار کې په خپل عیسی اغستله. نو د مسجد نبوی د مسجد قبا دغل تک سو شو بنیاد کې خوده شو او په تاریخ د اسلام کې دا قبا مسجد چې د اول مسجد ده په اسلام کې د ټولو نه اولنې جمعه چې جوړ شوی ده هغه قبا مسجد جوړ شوی ده. او د دې آیت د دې مسجد متعلق الله تبارک وتعالى د آیتونو نازل کړی دی کنه لمسجد اسس علی التقوى من اول یوم احق ان تقوم فيه فيه رجال يحبون ان يتطهروا. د الله پاک پیغمبره د کوم جماعت بنیاد چې په تقوا یې خود شوی دی دغلته کې څه خلک دي چې هغه د پاکۍ سره مینه ساتي محبت ساتي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام قبا والو تلاړو استاسو الله یو صفت کړی دی. الله تبارک وتعالى فرمایو دا قبا والا د پاکی سره مینه ساتینو تاسو کې کوم عمل دی داسې. یو صحابي را پاسېدو وی دا الله پاک پیغمبره مونږ ته نور سنشته دی خو چې کله واړه بول وکو یا لوی بول وکو کنه نو اول لوټه استعمال کو اول سپای په لوټه باندې وکو دا غیر پس اوب استعمال کو. نبی رسول الله صلی الله علیه دخ که خو دی چې الله پستا سو صفات کړي دی ام دغه خبره ده چې تاسو اول استنجا په لوټه کوي پس دغه نه سي استعمالوي او به استعمالوي. ام دغه خبره ده چې الله تبارک وتعالى فرمایي داسې خلک دي چې د پاکي سره سکي مینه کوي مینه الله دې رحم وکي. مخکې به دا خلک ساراونو ته تو دې بولو براسته نو سارا کې به خامخا لوټه او ګټه دا استعمالېدل کنه بیا به پس دغه نه خلکو سي استعمالولي اوبه به استعمالولي. دا دوه خوینه زمونږ په دې خلکو کې هم موجود وو خو چې کله دا لیټرونه رااله کنه نو هغه د لوټې هغه سیستم څه شو ختم شو هغه ختم شو. نو اوس بعضې خلک داسې چې واړه بولو کې او په دن نه ټایم نه تیروي ډایرکټ ځان په اوبو وینځي او راپاسې راځي. اگر بیا ورته دا پته نه لګي چې زما په دې خپل واړه بول بهیږي که اوبه بهیږي نه نه احتیاط په دې کې پکار دی. اوس هم احتیاط په دې کې دی چې دا ټلی پیپر نه دی دا کاغذ
اکاغس دی پدی باندې اول استنجاو کا خود تسلی حاصل کا چکل پورا تسلی دی را لپس داغین بیا اوب استعمال کا دا خط طریقہ دا غور طریقہ دا خا اول کاغذ استعمال اول چتا تا سپائی خود پورا راشی پس داغین اوب استعمال کا نبی علیہ الصلوۃ والسلام تے تپوس کو ویدا پتہ سکے کم داسی خوی دے چ اللہ وی دی پاکی سرامین ساتھی نا صحابی اور توئی وی دا اللہ پاک پیغمبر خوی خدا دے چ استنجا اول پلوٹ کو بیا اوب استعمال نبی علیہ السلام فرمایا دغه خوی دے چ اللہ پستا صفت پ قران کے کڑے دے چ پ قبا کے سخلق تے چ دے پاکی سرامین ساتھی. بہرحال دغه مسجد تقوا دا قبا دا مسجد قبا بنیاد کی خود شو دا پا اسلام کی اول مسجد دے او احادیث مبارکو کے راضی وی نبی علیہ الصلات وسلام بد ہر خالی پورز باندھے دا ہر خالی پورز باندھے دا مدینی منورین را روان شو دی قبا تبراتو نو یہ کلب پسورلے راتو کلب پیدل راتو کله به بسورلی او کله به پیدل د قبا تراتو او په دغه جمعات کې به نبی اسلام دوه رکعت نفل د هر خالی په ورځ باندې ضرور کول ضرور به کول. او حدیث مبارک کې راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي د ابن ماجه حدیث مبارک ته وی چا چې کور او دس وکړو او د قبا مسجد تراغې او په دې کې دوه رکعت نفل وکړو دته د یوې عمرې من ثواب میلو شو نبی عمری ثواب ورته شو میلاو شو. الله دې مونږ ټول حج عمری لبوزی نو چکل عمری له لاړ شي کنه نو مسجد نبوی کې به اودس وکي یا په خپل اوټل کې تل بسو کې اودس په اوکي او چې قبا مسجد ته لاړ شي ټول مسجدونه باندې د زیارتونو خلک ګرځي نو مسجد قبا ته چې لاړ شي نو دوه رکعات نه پل به پکې اوکي یو درته د خپل عمری ثواب میلاو شي عمری له تلې او انت چې دې مسجد قبا کې دوه رکعات نه پل وکړو نو د بلې عمری ثواب درته میلاو شو. نو چې کله هم مدینه منورې ته لاړ شي الله دې مونږ ټول بوزي او په جمعاتونو ګرځې کنه نو هر جمعات کې دوه رکعاته نفل کوي هر مسجد ته چې ننوځې نو دوه رکعاته نفل پکې کوي.